سلورم سپارہ نهم نمبر رکو سورہ آل عمران اتلسم نمبر رکو سلورم سپارہ نهم نمبر رکو سورہ آل عمران اتلسم نمبر رکو بسم اللہ الرحمن الرحیم الذين استجابوا اغا خلق چپ بلنا باندے حاضر شو للہ اللہ او والرسول او رسول من بعد رستو دے ما اغس اصابهم القرح اغا چ دوی ترا ورسدو زخمنا للذین او خلق لرا احسنوا منهم سوک چنے کا کار دی پدوی کے واتقوا او پرہیزگاری اختیار کرا اجر عظیم لوی اجر دے دوی دا پارا الذين خلق قالوا لهم الناس چدویت اوے خلقو ان الناس قد جمعوا لكم بیشک خلقو یو غټ ټوله تاسو دې پاره غونډ شوی دی فخشوهم تاسو دوی نه ویریږئ فزادهم ایمانا نو د دوی ایمان نور هم زیاد شو وقالوا حسبنا الله دوی وی مونږ د پاره کافی دی الله ونعم الوکیل او څومره ښه کارساز فانقلبوا پس دوی وګرځېدو بنعمت من الله الله په احسان سره و فضل الله په فضل سره لم یمسسهم سوء دوی ته څه بدګړه راونه رسېده واتبعوا رضوان الله دوی تابعداري وکړه د الله د خوشحالۍ والله ذو فضل عظیم الله لوی فضل والده انما ذالکم الشیطان بیشک دا خو شیطان دے یخوف اولیاءه چه تاسو تا یر در کوي پخپلو دوستانو سرا فلا تخافوهم تاسو دوی نما یریگئ وخافون ایمان ویریگئ ان کنتم مؤمنین کتاسو ایمان والی ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر اے محبوب تعالی رد غم در نکڑی خلق چمنڈے وہی پا کفر کے انہم لن يضر الله شیئا ہرگز بیشک دوی اللہ تی ضرر نشی ورسولا یرید اللہ اللہ دا خوخوی اللہ یجعل لهم حظا فی الاخرہ آدھا چ صحیح سکینک دی دوی دی پارا پا آخرت کے ولہم عذاب عظیم دوی دی پارا لوی عذاب دے ان الذین اشتروا الکفر بالایمان بیشک اغا خلق چاچے کفر واخستو پا بدل دا ایمان لن یضر اللہ شیئا اللہ تا اس ضرر نشی ورسولائے ولہم عذاب علیم دوی دا پارا درد والعذاب دے ولا یحسبن الذین کفروا ہرگز دے کافران پا دے گمان کے نوسی انما نملی لهم خیر بے شک آغا چی مونگ دوی تا محلت ورکو دا بدوی دے پارا غوروی لانفسهم د دوی ځانونو لرا انما نملی لهم بیشک مونږ دوی ته مهلت ورکو لیزدادوا اسما چې دوی په ګناه کې مخکې شي ولهم عذاب مهین او دوی د پاره ذلت والعذاب دی ما کان الله لیذر المؤمنین الله نه پرېښودونکی ایمان وال علی ما انتم علیه په حال باندې چې تاسو یې حتی تردے پورے یمیز الخبیث من الطیب تردے پورے چ اللہ جدا کی گند لپاکونا وما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب او اللہ دا شان ندے چ عام خلق پا غیب و باندے مطلع کی ولیکن اللہ یجتبی من رسول لیکن دے خوخوی دا رسولانو من یشا چاہتے چ خوخشی فآمنوا باللہ ورسوله پس ایمان روڑے پا اللہ او پٹول رسولانو باندے وَإِن تُؤْمِنُوا او کتاسو ایمان روڑے وَتَتَّقُوا پرہیزگاری اختیار کے فَلَكُمْ عَجْرٌ عظیم بیاتاس دے پارا لوئی ثواب دے وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ اُنَذِ گمان کے اگا خلق یبخلون چے بخل کوي بما پاغا سر آتاهم اللہ من فضلی اگا چے اللہ ورہ تاکڑی پخپل فضل سر ہوا خیر لهم دا بدوی دے پارا ولی بل ہوا شر لهم بلکہ دا دوی دے پارا نقصان والدے سیطوقون زرد چے دوی تبا توقع اچولای شي ما په سبب دغه بخیلو به چې پس سره دوی بخل کړای وي یوم القیامه په ورځ د قیامت ولله میراث السماوات والارض الله د پاره الله د آسمانونو او د ځمکو وارث دی والله بما تعملون خبیر الله د ستاسو عملونو نه خبر دی